وایي ته یو ځوان یې عبثیاتو نه تېرېږه دا چټي کارونه پرېږده چټیاتو نه تېرېږه ته یو ځوان یې عبثیاتو نه تېرېږه دا چټي کارونه پرېږده چټیاتو نه تېرېږه ډېر هوښیار یې دا منمه ته ښایسته ښکلی بشر یې هر چوکاټ کې برابر یې ته زموږ د زړګي سره دا بېځایه کارونه پرېږده تا ته مور او پلار به تمه ډېر افسوس مې ستا په حال دی چې اوس هم ګرځې بېغمه دا بېځایه کارونه پرېږده تا ته مور او پلار په تمه ډېر افسوس مې ستا په حال دی چې اوس هم ګرځې بېغمه پلار دې ستا په تمه ناز دی چې مې زوی تعلیم یافته شي پوی په بدو او په ښه شي ځان هوښیار که ځان هوښیار که آیندې ته دې کړه پام چې شي هر دی کې احترام خفه نه شي رانه ځوانه ستا نه هېر دی ستا مقام ځان هوښیار که ځان هوښیار که آیندې ته دې کړه پام چې شي هر دی کې احترام خفه نه شي رانه ځوانه ستا نه هېر دی ستا مقام دمغمي خبرې پرېږده اسلامي خبرې زده کړه زه منمه ته یو ځوان په مذهب کې د نعمان یې امتي د خپل نبي هم مین په پاک قرآن یې په اصولو ښه پوهېږي نو بیا ولې ډېر نادان یې مننه وایي زه منمه ته یو ځوان په مذهب کې د نعمان یې امتي د خپل نبي هم مین په پاک قرآن یې په اصولو ښه پوهېږي نو بیا ولې ډېر نادان یې ته افتخار د دې وطن یې ته شعار د دې وطن یې ځوانه ته زمونږ همراه دی ته زمونږ آینده ساز یې وشیردیه ته عالم شایل یې مه که متعلم شه دا حدیث د خوږ نبي دی که نور څه نه وي خادم شه که نور څه نه وي خادم شه راځمه بل شعر د شعر وایي حالاتو کړم مجبوره ځکه یمه بې سروره حالاتو کړم مجبوره ځکه یمه بې سروره نه غم و نه خفګانو باچاهي و ماشومتوب و یوه بېله زندګي وه نه غم و نه خفګانو باچاهي و ماشومتوب و یوه بېله زندګي وه ډلې ډلې به روانو موږ د کلي ماشومانو په یو بل باندې ډېر ګرانو زموږ مینه کې سیالي وه یوه بېله زندګي وه سار له کوره به وتلو خپل مکتب ته به چې تللو په غرمه کې به خوشحالو له مکتبه چې راتللو وچ ډوډۍ غوټه د پیازو غرمنۍ به مو کولو د خپل وخت به م تېرولو څه یو وخت و عاجزي وه یوه بېله زندګي وه ماشومتوب و غم مې نه وه چې په زړه کې به مې څه وه تل رښتیا د ما په خوله وه چل فریب زما ده نه وه لږ تنکی شوم نری برید تار تارګیله چې په ښه و بدو پوه شوم لږ تنکی شوم نری برید تار تارګیله چې په ښه و بدو پوه شوم له غمونو سره سر شوم او دردونه مې پیدا شول ورځ تر بله زیاتېدله بس غمونه ډېرېدله ډېرو زه په نیمه پرېښوم ډېرې دوکې وکړې رنګارنګ وختونه رنګارنګ وختونه تېر شو ډېر بدرنګ وختونه تېر شو د پردي وطن نوکر شوم لاړم مسافر شوم پوره 12 کاله لرې له وطنه ومه لرې له خپل کلي او مسکنه وه شیرزیه واوره دا د ما د ژوند کیسه وه ما په لنډو کې بیان کړه کني لویه فلسفه وه د توجه څخه مننه